بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد وأنا 14 سنة فلم يجزني وعرضت عليه يوم الخندق وأنا ابن 15 سنة فأجازني متفق عليه وفي رواية للبيهقي فلم يجزني ولم يرني بلغت وصححه ابن خزيمة عزتمند لدنكو مسلمانان ورنو تاست د پیغام پښتو تلویزیون نه شرحه د بلوغ المرام وړاندې کیږي مونږ رسېدلي یو باب التفلیس والحجر په معاملاتو کې په بیوعو کې شریعت کې په بعضې خلکو باندې حجر او پابندي لګیږي پابندي د بیع او د شراء او د معاملې د وجی د دینه چې هغه اهل د بیع نه وي نو حاکم شرعی به دا کس لره منع کی په خپل مال کې د تصرفاتو کولو نه یو د هغې کسانو نه چې هغه منع کیدل د بیع نه او ممنوع ګرځېدله محجور ګرځېدله هغه مفلس انسانو چې هغه دیون او قرضونه پی غالبه شوی او مال د قرض نه کم دی قرض پی زیات دی حاکم شرعی هغه لره منع کوي چې ته به تجارت بیع او شرا نه کوې تر څو پورې چې د غرماو او د مستحقینو حق ورته ادا نه کړي په مدیون باندې حجر شارع لګوي په هغه صورت کې چې دیون د مال نه ډیر شي ځکه دغه مفلس مخکې د دې نه چې محجور ګرځېدلی دی دی صحیح و تصرف دی روغ انسان دی لیکن هر کله چې د ده قرضونه پې غالبه شوه نو حاکم ورباندې حجر او منع ولګول کله چې حق د غرماو ورسېږي هغه ته او د حاکم د طرف نه واپس اجازت ملاو شي د ده نه هغه حجر او منع د معاملاتو پورته کیږي او په خپل معاملاتو باندې عمل کولای شي او دارنګه دا مسله مخکې عزتمندو ذکر شوې وه چې کله یو څوک مفلس شي د هغه سره د دې افلاس په دفع کولو کې او د دې دیونو په ادا کولو کې باید نور مسلمانان کومک وکړي نور مسلمانان ورسره معاون او ملګري شي چې د ده سره مدد وکړي او دی دا خپل قرض ادا کی دلته حدیث شریف کې راځي چې یو بل قسم د هغه کسانو نه چې هغه محجور او منع ګرځېږي د بیع او د شرا او د معاملاتو نه هغه د عمر په لحاظ سره وړوکوالی دی صغر دی ځکه چې کله یو څوک سفیه او ماشوم وي هغه ته مالونه ورکول او اختیار د تصرف ورکول جایز نه دی ولا تؤتوا السفهاء اموالکم قرآن کریم منع فرمایلی ده چې سفیه او ناپوه جاهل په امورو د معاملاتو باندې هغه ته مالونه مه ورکوئ اوس شریعت حد ذکر کوي چې تر کوم وخت پورې یو انسان هغه صغیر او صبی ګڼل کیږي او سفیه ګڼل کیږي چې دی محجور وي او په کم عمر کې په کم حالت کې انسان د حجر نه وځي او د وړوکوالي نه وځي او دی خپل د مال متصرف او واکدار ګرځېدلی شي دې باره کې امام ابن حجر رحمه الله په خپل کتاب کې احادیث راوړي دي چې موږ تاسو ته هغه حد د صغر او د وړوکوالي او د غټوالي معلوم کړي عبد الله بن عمر رضی الله عنهما روایت راوړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې
عبدالله ابن عمر وای چې عرستو علی نبی صلی الله علیه وسلم زه نبی صلی الله علیه وسلم ته پیش شوم یا عرستو د احد د غزا په ورځ باندې چې ما ته اجازت راکړي تللو ته د غزا دپاره او زه د څوارلس کالو ما ته اجازت رانه کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم فلم یجزنی ما له اجازت میلاو نه شو چې ته لا اوس حد د بلوغ ته نه یې رسېدلی عقلا غزا ته باید داسې یو څوک بوتلل شي چې هغه بالغ وي او مقاومت او مقابله د دشمن طاقت ولري بیا وایي د خندق د غزا په ورځ رسول الله ته وړاندې شوم چې ما په غزا کې شریک کی او وانا ابن 15 سنه زه د 15 کالو بچی وم فاجازني رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته اجازت راکړ ځکه په دغه عمر کې انسان غالبا بالغ ګرځېدلی وي دا حدیث بخاری او مسلم راوړی بل روایت کې د بهقی رضی چې کله زه د 14 کلنۍ په عمر کې ورته پیښ شوم نو ما ته اجازت رانه کړه ولم یارانی بلغتو او وینل للم چې زه بالغ شوی ما او نبی اسلام زما بلوغ آثار هم باونه لیدله ځکه نو ما ته اجازت رانه کړه چې زه د دوی سره غزا ته لاړ شم او یو کال بعد چې کله زه بلوغ ته رسېدلی وم بیا نبی صلی الله علیه وسلم راته اجازت راکړه چې زه د هغه سره غزا ته لاړ شم دا حدیث ابن خزیمه صحیح کړی دی دې حدیث کې ذکر شو چې عورستو دا صیغه د مجهول پکې راجح ده چې عورستو علی النبی صلی الله علیه وسلم فلم یجزنی یعنی مالا په یو ځل اجازه ملاو شو بل ځل اجازه ملاو نه شو د دې حدیث نه چې کوم مسائل معلومی کې دا به ان شاء الله وروسته راشي دا وروستنی حدیث سره ځای کوو وعن عتية القرزي رضي الله عنه قال عرضنا على النبي صلى الله عليه وسلم يوم الخندق يوم قريظة فكان من أنبت قتل ومن لم ينبت خلى سبيله فكنت ممن لم ينبت فخلى سبيلي رواه الأربعة وصاحب ابن حبان والحاكم وقال على شرط الشيخين عتية قرزي رضي الله تعالى عنه چې د بنی قریظه قبیلې نه یو کس و او بیا مؤمن شو مسلمان شو صحابي وګرځېده وایي مونږ وړاندې کړی شو نبی صلی الله علیه وسلم ته د په غزوه د یوم قریظه کې بنو قریظه د یهودو یو قبیله ده مدینې ته نږدې اوسیږي د دوی او د نبی صلی الله علیه وسلم تر مابین عهد او میثاق مقرر شوی و چې مونږ به یو بل سره غرض نه لرو او په صلح کې به ژوند کوو مدینه کې بنو قریظه خپل عهد مات کړ کله چې ویلیدل چې د خندق په غزا کې ټول قبایل د عربو په رسول الله او په صحابه راجمع شوه دوی د هغه دشمنانو د پیغمبر سره چې د عربو نه هغه 2000 یا 3000 لشکر راجمع شوی او د هغې ملګرتیا اختیار کړه کله چې د خندق د غزا نه نبی صلی الله علیه وسلم فارغه شو نو ورته وحی راغله په غزا د بنو قریظه باندې لاړې د هغوی مقابل کې هغه محاصره کړه تر دې چې هغوی تسلیم شوه او د الله په امر باندې د دوی جنگیدونکو انسانان ټول ووژل شوه زراري اولادونه مریان وګرځېدله او ښځې وینځیانې شوې مالونه غنیمت وګرځېدله دا بنو قریظه په دې خپله سزا باندې ورسېدل بیا نبی صلی الله علیه وسلم دا حکم کړی و چې څوک چې په دوی کې حد د بلوغ ته رسېدلی وي نو هغوی به مقاتلین شمېرل کېږي وژل کېږي به او څوک چې بالغ شوي نه وي نو هغوی به په ماشومانو او په زراریو په بوډاګانو کې او په ضعفاو کې وي هغه به غلامان او وینځیان جوړېږي دلته اوس د څه نه معلومویلی شي چې دی حد د بلوغ ته رسېدلی او که نه دی وایي فکان من انبته قتله هغه کتل کېته چې د هغه زیرناف او د عورت خوا او شاو اختر اشنشی و نو هغه به وژل شو او دا به علامه د بلوغ ګڼل کېدله و من لم ینبت او د چا چې به زیر ناب او د عورت خوا او شا ویخته نه ور اشنشی وی نو خلا سبیله دا هغه لار به آزاد کړه هغه به پری خوده چې لار دي شي زکه چې دا په ماشومانو کې دی او د زراریو د صغار سره وعده شوی دا چې هغه به نه وژل کیږي وای فکنت ممن لم ینبت زه د هغې ماشومانو نه وم چې د هغوی ویښته نه ور شنه شوي او په بالغانو کې نه وم راغلی نو فخلا سبیلي زما لارې آزاده کړه زه یې خوشې کړم
او یو نه وژنم. او د هغې نه دی ژوندی پاتې شو، بیا وروسته ایمان باندې مشرف و او صحابي و. دا حدیث څلورو کتابونو راوړی دی، د سننو او ابن حبان او حاکم ورته صحیح ویلي دي. دا دوانه حدیثونه د بیان د احکامو د محجور دپاره راغلی دي، ځکه په باب التفلیس والحجر کې امام ابن حجر رحمه الله راوړی دي چې یو انسان محجور ګرځېږي د معاملاتو نه، یا د صغر د وجه نه، یا د صفاحت د وجه نه، یا د جنون د وجه نه، چې لیونی دی، صفیح دی، یا ماشوم دی، او یا هغه چې کوم ذکر شو مفلس دی. کوم کس چې په هغه باندې پابندي لګېدلې وي د وړوکوالي د وجه نه، هغه ته به مال نه ورکول کېږي، او ده ته به اختیار د تصرف په خپل مال کې نه ورکول کېږي مګر هغه له چې دی بالغ شي. قرآن کریم کې الله د دې حکم وضاحت کړی دی. الله فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، وابتلوا اليتامى حتى اذا بلغوا النكاح فان آنستم منهم رشدا فادفعوا اليهم اموالهم. امتحان په یتیمانو وکړي چې کله دوی بلوغ ته ورسیږي، کله چې تاسو د هغوی نه پوه او رشد ومونده نو بیا ورته مالونه ورکړئ. نو بلوغ هغه په یو څو امورو باندې د یو چا ته حکم د بالغ ورکول کېږي. اول امر چې د احادیثو کې ذکر شو، پوره کېدل د 15 کلۍ عمر دی د هلک او جنۍ هر یو دپاره. چې عمر یې 15 کلنۍ ته ورسېده نو دی په حد د بلوغ ته رسېږي، دی په بالغانو کې شمارل کېږي. دا یوه علامه ده. دویمه علامه دا ده چې بنبات شعر، کله چې د هغه د عورتونو خواشاته ویښته راټوکېدلې وي چې هغې ته عنه وي، نو دا به حکم د بالغ ورته ورکول کېږي. لکه بنی قریظه و باره کې چې د بالغانو او د غیر بالغانو د امتیاز دپاره دا طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم اختیار کړې وه. او درېمه علامه د علامات د بلوغ نه هغه انزال المنی ده، کله چې منی که نارینه وي او که جنۍ وي چې د هغو نه منی انزال شي، نو د دوی حکم دا دی چې هغه بالغه دي اگر که 15 کاله نه وي پوره کړي. اگر که د هغوی ویښته نه راشنه شوي. او څلورمه علامه چې هغه یوازې زنانو پورې تعلق لري، سړی هغه سره تعلق نه لري، هغه اتیان د حیض دی. کله چې بیماری په زنانه باندې راشي نو دا علامه د هغې د بلوغ وي. هر وخت چې حیض راغی نو دا بالغ ګڼل کېږي. او د دې علاماتو د بلوغ سره سره رشد هم ضرور دی. کله چې هغه کې رشد، یعنی که چېرته د علامات د بلوغ هغه کې راشي لیکن رشد نه وي، پوهه نه وي او امتیاز نشي کولی د صفاحت او د کمقلوالي د وجه نه، هغوی ته مالو نه سپارل کېږي. ځکه الله فرمایي چې فإن آنستم منهم رشدا فاتبعوا إليهم أموالهم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم. څوک چې سفها دي، جاهل دي په امورو د مالونو باندې، هغوی ته خپل مالونه مه ورسپارئ. ځکه مال یو قیمتي شی دی، ستاسو د ژوند قیام او نظام الله په دې مال باندې جوړ کړی دی، نو تاسې هغوی ته مالونه مه سپارئ. تصرف د دغسې ماشومانو په مال کې نه دی صحیح. نو دغسې عمر د صغر او د وړوکوالي او یا عدم رشد په یو چا کې موجود وي، صفیح وي، نو دی به هم محجور ګرځېږي د بیع نه، او د باندې پابندي لګول او د بیع نه منع کول پکار دي. په باب الحجر کې احکام د صغر دا ذکر شوي دي په ډیرو کتابونو کې، د دې وجه نه لکه څنګه چې الله جل جلاله د یتیمانانو مبارک فرمایلی دي چې ویسألونک عن الیتامی قل اصلاح لهم خیر، او بیا پر ولا تاکلوا اموالهم الا اموالکم انه کان حبا کبیرا. د دې وجه نه د یتیم مال حفاظت د هغوی په وارثانو باندې فرض دی. نو د دوی ولی، د هغوی والی متصرف چې هر څوک وي، په یتیم باندې به حجر وکړي، پابندي به ولګوي، او د ده مالونه به ورته نه سپاري، دې لپاره چې خپل مال ضایع نه کړي. نو دا بل قسم شو د هغه اقسامو د انسانانو نه چې په هغوی حجر لګول کېږي. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يجوز لامرأة عتية إلا بإذن زوجها. وفي لفظ: لا يجوز للمرأة أمر في مالها إذا ملك زوجها عصمتها. رواه أحمد وأصحاب السنن إلا الترمذي وصحاح الحاكم.
حدیث درجتن صحیح دی. بل د انسانانو نه چې هغه محجور دی او په خپل مال کې آزاد تصرف نشي کولای، هغه زنانه دی. کله چې هغوی خاون لري، نو دوی د خاون په مال کې په خپل خوښه سره په غیر د اجازت د خاون نه تصرف نشي کولای. او که دا په خپل مال ولري هم، نو دا د صفاحت د وجې نه د خپل مال ضایع کولو ویره ده ورسره. د دې وجې نه دا چې په خپل مال کې تصرف کوي، نو که چېرته دا تصرف په صحیح طریقه سره نشي کولای، نو خاوند یې ورباندې حجر او پابندي لګولی شي چې د هغه د خپل مال د ضیا سبب ونه ګرځېږي. عامر بن شعیب فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل: لا یجوز لامرأة، ښځه جایز نه دي عطیة ورکړه د یو څه چاته، الا باذن زوجها، مگر په اجازه د خاوند باندې. او بل لفظ کې لا یجوز للمرأة امر فی مالها، یو ښځې ته تصرف او کار په خپل مال کې جایز نه دی. اذا ملک زوجها عصمتها، کله چې خاوند دی د دې د حفاظت مالک دی او د بچاو مالک هغه دی، هغه به دې لره د دې مال لره د دې نفس لره بچ کوي د نقصان او د ځای د ضرر نه. نو د دې وجې نه چونکې زنانه هغه په صفحاو کې راځي ضعیف الرأی دی، نو د هغوی په باره کې هم حکم دا دی. حدیث نه دا معلومه شو چې لکه څنګه چې قرآن کریم ویلی دی چې الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم علی بعض، نور دا سړی چې دی هغه د کارونو ذمهوار دی، د کور مشر دی، الله ورته وسعت د فکر او د نظر ورکړی دی او د کسب او د تکلیف مشقتونه ټول د په غاړه دی. او دا زنانه چې ده دا په کور کې مدبره تصرف کوونکې د کور د شیانو ده، ځکه چې دا د کور په مصلحت باندې ښه پوهیږي، د خپل خاوند د مال حفاظت به کوي. او دې ښځې لپاره زنانه لپاره نه دی جایز چې چا تصور کی یا صدقه وکړي د مال د خاوند نه، مگر په اذن د خاوند سره، ځکه چې هغه خاوند د دې صاحب الحق دی، حق د هغه دی په مال کې تصرف هغه په مال کې کوي. نو دا په غیر د اذن د خپل خاوند نه په خپل مال کې تصرف نشي کولای. یعنی کله چې یو زنانه هغه خپل مال نه لري او د خاوند په کور کې دا شریکه ده، ځکه چې خاوند او د ښځینه جوړ شریک کور دی، خو دا به چا تصور کړه او صدقه چې کوي، نو دا به په اذن د خاوند سره کوي. چونکې دوی کې صفحات موجود دی که چېرته دې ته مکمل اختیار ورکړی شي، نو د دې ویره ده چې مال د خاوند به ضایع کړي. او دارنګه که دا په خپل مال هم لري، نو دا به په خپل مال کې تصرف په اذن د خاوند باندې کوي، په اجازت د خاوند باندې کوي، آزاد نه ده په خپل تصرف کې د خپل مال په باره کې. ځکه چې دا یو د هغو نه دي زنانه چې هغوی باندې حجر لګول او پابندي لګول د طرف د خاوندان جایز دي. ځکه چې یو ذکر شو چې هغه څوک مفلس شي په هغه به حجر لګیې، دویم دا ذکر شو چې کله یو څوک ماشوم دی او هغه د خپل مال د تصرفاتو په باره کې ناقص دی، نو هغه باندې پابندي به لګیې. او دریم زنانه ذکر شوې چې دوی د خپل مال په باره کې ناقص دي، نو خاوند د کور امیر او مشر دی، دا چې په مال کې تصرف کوي نو د خاوند په اجازت باندې وکړي، په خپل اختیار باندې نشي کولای. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم.